السلام علیکم زما ګرانو کتونکو لیدونکو دی وخت ما سره چې کوم هنرمند ناست دی هغې مخې ته تبلې پرتې دي. ظاهره خبره ده تاسو به پوه شوي دي چې دا تبله نواز دی. خو د ټولو نه غټه خبره دا ده دلته مونږ یو پروګرام ریکارډ کول راغلي وو او دا راته پته ولګېد د احسان ماشوخیل صاحب دیره ده چې د ښاغلي نه مې تپوس وکړو د سره مې تعارف وکړو نو ده ماته یو ډېره عجیبه خبره وکړه او هغه تاسو سره شریکوم. بیا تلوسه مې وه چې دې سره خبره ترې ریکارډ کړم چې زه د استاد اولمیر وراره یم. اولمیر استاد مونږ ډېر زیات کړولي وو ځکه چې هغه وو د دیزي بیا تللی وو افغانستان ته. د افغانستان ترانه د هغه په آواز ده، د هغه په آواز ډېرې نغمې ډېرې غزلې دي، تاسو یې مورئ مونږ یې مورو. او افغانستان کې هغه ته ډېر لوی چې کله د هغه د عروج وخت ډېر لوی پروټوکول به ملاوېدو. نو دوی سره خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم صحبت خان. بالکل جی بالکل صحبت خان صاحب، دا راته وایي چې ستاسو د والد صاحب څه نامه ده؟ زما د والد صاحب یار محمد نامه وه. یار محمد ښه. تعلق مو د کوم ځای سره دی؟ لنډی ارباب نوتیا. نوتیا ښه. نو ستاسو د پلار یار محمد نامه وه. اولمیر استاذ فرشته کې ستاسو څوک؟ زما جیترو سکترمو ښه. بنیادی طور لکه مونږ اورېدلي دا د تاکالو په نوتیا کې اوسېدو، دې د ګلستان بابا شاګردو، د عبدالله جان سره ګرځېدو، بیا د افغانستان ته لاړو، د افغانستان ترانه د په آواز ریکارډ شو. لږ دا پوره پېژندګلو کوي چې د اولمیر استاذ د پلار څه نامه وه، یعنی ستاسو د نیکه څه نامه وه؟ زما د نیکه خوشمیر نامه وه. خوشمیر نامه وه. خوشمیر نامه. بابو مالا کې اوسېدو. بابو مالا نوتیا کې یتیم خانه ته مخامخ ځي وي. ښه. خوشمیر خوشمیر بابا به څه کول؟ خوشمیر بابا به جی دا بیم باجا به هغه کول، بینډ بینډ به کول. ښه. دا فنی کول. یو خو هغه خوشمیر خوشو ګلو په زیر استاد او ولمیر استاد هغه خو بیلو کنه؟ نه جی. اثرندی به هغه ګولې؟ نه هغه نو جی. ښه. دا بلو جی. ښه دا بلو. خوشمیر نامه وه. ښه. او د ده نور وړو عثمان نامه ټوټه به هغه ګوله. ټوټه څه مطلب دی؟ دا سونا به غول شېلې شېلې به غول شېلې به غول. ښه. او د دې خپل بینډونو. ښه. د دې د نوتی بین بیلو صدبر لالا دی، الله دې وبخي، خان ګل لالا دی. ښه. او عثمان لالا دی. ښه. او جان ګل لالا دی، الله دې وبخي. دا ټول تربوران او ورونو دا کنه ترنو بچو. ښه. دا ولمیر ساس پیدا شېم په دې نوتی کې؟ بالکل جی. بامو مالک پیدا شې. ښه. د دې نور رونه یو ساده پلار بلو زما بل تر په بالیسار کې دی. اکلمیر نامه ده. اکلمیر سکتر ده ساس. سکه جی. ښه. اب بالیسار کې سکه امدا فن کوي؟ امدا فن کوي. اوس هم شته؟ اوس ریټایر شوی دی. ښه. څه به کول هغه؟ هغه وجی باجا غا کول. ښه. نو زه سره کوم ملاقات کول غواړو نو کیږي؟ ولې نه. دې په نوتیا کې اوسېږي اوس؟ نه جی، دا په پندو کې. پندو کې اوسېږي؟ پندو کې اوسېږي. اکلمیر استاد. اکلمیر استاد. ښه. باجا به غول. باجا. ښه. اوس راځو اولمیر استاد لا. اولمیر استاد زما خیال دی چې داسې 1950 خوشا کې تللی دی افغانستان. ورکوټ یو. ورکوټ یو. دلته لاړو جی اډیشن لا وره. ها. هغه وخت څه وو چې تاج محمد وو کوڅو کو. ها. ډېر واړو واړو کړه. ها. بس اډیشن یې ورکو. بدلته نه فټه کو. ها. چې بس ستا آواز ټیک نه بس دلا غوسه وره. ها. ما دې لاړو جی کابل ته. هغه وخت د ظاهر شاه نه مخ کوڅو کو. یو خو حفیظ الامین وو. او نه دا بیا رسو راغلی دی. الله نور محمد ترکیو. نه نه جی، مزار پیسې جوړ وی هغه. ها. دا هغه بچا کې جی دی تلې بیا ځا شه بچا کې زم تلې ما. ها. چې ورالم جشن جشن بکې دو جی. ها. دا کدل ته بچ جشن کې دو. او بیا کابل کې بم کې دو. کابل کې بم کې دو. ها. در سلو 15 ورځې مو زب جی ور سره مې نو سم چې ما غته چې ما دې دې زو کوم چې تاسو نه چې ورالم جی جلال آباد. ها. نو ډېر خوشحاله شو. او سترګونه وکړه لاړې. ما کاکا شکر کوم کور د شتار ته شته نه بچې، بس د پاکستان نه مې زړه تور دی. ښه. نو بیا شکر دی الحمدلله غلا خو د پاکستان ته ډېر نامه وکړ. هغه خو واده نو کړی کنه؟ نه جی. بچی نو؟ نو نو. او دې وفات شوی کله دی پته ته شته؟ یاره وفات شوی خو ډېر وخت شو. ها. دغه لس 12 کاله به کیږي؟ نه نه جی، ډېر شو. ښه ډېر شو. ډېر شو. ښه. دا 15 کال نه اورېدلې ده. ښه. ګوره په افغانستان کې هغه ته ډېر لوی عزت او احترام او شهرت ملو شو. تا ته پته شته چې اولمیر کاکا دی چې دی ساسو ترو هغه د فن ابتدا د دې پخوا د دې ډرامو
د ککوړو نه کړی و نامزه بابا ډرامه گئے وی او د ورکه اکثر چې کم دینو د جنې چرترول دا کړی دی بلکې د موږ سره ککوړی دی سبزلی خان او د ویل دی منګې می شو ټوټي ټوټي زړګې می شو ټوټي ټوټي د موږ سره لزول سندرې دی د خ ډراماټیسټ مو خدي به لاړو افغانستان ته افغانستان ته لاړو ها بیا د ترانه او کا اے زما زما بابا وطن څنګه وای را فن خپل کور لاغشتو کنه چا سره بوسیدو سرکاری حکومت ظاہر خبر خودشی دا فن تا کل زکڑے چار دے زکڑے دے یار دا فن بس تا تا ہوا سی بس دا ماتے ہو دا سی میں لو شوے دے کنا چے زما دیر شو کو سمنے زما جی پیزا وی کھا لوں گا نہیں یار دا سی وی زر تری شیر لگی دے پنزو سم نہ یارا ہاں ہاں نو بس دا اللہ دے لوے فضل نے ہاں ہاں ما وعدہ بس دے تھرا کڑے ہاں او بچی نہیں شکر دے شتا ہاں او اصلی وعدہ می دے سر شے ہاں ہاں نور نہ دشتا نور نہ مشتا او میرے نہیں جی ہاں نہ خیر دے پلان نہ دی کنا نہ پلان نہیں دا مور نہ دی ہاں اگے دا فن کئی نہ جی ہاں اگے جی دے دیگوں کار کئی ہاں او باڑے کی دکان نے ہاں ساس والے سے بکول دا فن او جی ما والے سے کڑے اب سکول ما والے سے ڈول کا گول ہے شینے کا گول ہے بین باجا کا گول ہے شپیلے کا گول ہے دا زکڑا شانا کڑی وہ دا جی عثمان عثمان دا عثمان سوکو دا جی نوتیو دا اول میر استاد دا تروزے ہا خدارا تے دا اول میر استاد نور خاندان پدی نوتیا کے استاد ہا جی ہا غٹ خاندان پروتے جی ہا دا مشتاق خان ڈس پی چو دیم خاندان دے رشید ڈس پی دیم خانہ دان دے بس وہ پس رام سر میں فدا فدا محمد جی اور ٹول مطلب کورونا ٹول دلتا تھا ٹول ارس دلتا خود بد فن دغل تبیا محدود شو پات شو ہاں ہاں ستا د فن پختنه می کوله دا صرف تبلغ کی کنور سازونه مدر دی سیوا ز ڈولا کم کو ہاں منگے مرو ہاں تبلا مرو کانگو کانگو ریڈیو کی ٹیلی ویژن کی فلم کی باجی ریڈیو کی میمڈیا رکھا گول تا تک ماں کاٹو کھولو اوپا ٹی وی کے سو آگا ٹیم نا ماں کڑے ہے کار چیدل تاڑو ٹیشن ہوگو نا ہاں ٹی وی ٹیشن چکلالے تا بطلو چکلالے تا بطلو جی درینی میں سلو روپے ٹکٹو دا بس ہاں آل تا بلالو اور آل تا کانگی کنے نہیں چیوی ہاں صرف آگا یار ما کو فلمی دنیا کے شکر الحمدللہ ما سلو فلموں تعداد لگو سلو دسلو بس گلنار بیگم سرا گلنار سرا خیال سرا معشوقی سرا کیشور سلطان سرا نسیم شاہین سرا ہدایت اللہ ہدایت اللہ سرا خیال سرا گلرے سرا یاسو مفنکارن ټول سرا ټول سرا کم داس خاص فلمونه د تنیا چې تاور کې تبلغ غولي زما خيري فلمونه جی بلا فلم قیامت شپ اور لمبی دین پس بیا گلنار بیگم مناشو او بس چې سو مرګو لا وتی ته پیرو فرنبی سے مر شو پردیسی واہ پردیسی ہم مر شو اور بس میدان خالی شو ہاں نن سبا سے محمد صاحب بیمار شو بیمار شو فالے جو زمین بس ڈلے مال ہو رہا نن سبا سے پوزیشن دے تاسو موسیقی پروگراموں نم کم دی سکوئی بس زبا تا دا وین کنا ہاں چ زمین قدر چا سانی ہاں دے فن قدر سے فنکار نہیں ہاں فنکار نہیں کنا
سکوي تاسو چې فنی به تاسو سکوي بشي دشتا زما جی کریشر تون کنا زما کور والا بیمار ها اول ټول ناول درې فالجا دو هارت اٹیک کینسر دا خو ښکار دی ها شوګر بیل جدا دی ها نو بس دومره غټی چې په ساده او پروګرامونه وی زی پروګرام نه نشته نشته کنه نشته نشته پروګرامونه نشته مثلا دې نه شاګردان ساتي او مزه پیټ سیب دې راټول چې ور شو بس نه سره ته جیب کوه چې بس موږ مو چې بازار بس دا غالبا دا صحبت ساز موږ د پښتنو فنکارانو چې دا فنکاران ته په دې نورو هیوادونو وطنونو کې مشته دا څوګور دی ولمی رو سازیا دا غ په واز باندې د افغانستان ترانه ریکارډ کیږي هغه لسوبد خخیدو د پرزین ورکی دا فن مونږ خو خو مونږ اسی وایو چې مونږ فنکاران کدر و داسې خبره ده دا درو خپل خپل وایو کنه چې کله داسې خبره راشي کړه نو بهرحال خلک شته اوسم چې د فنکار قدر کوي ټول خلک داسې نه دي زه معافي غواړم جذباتو کې زمرل ډیر خلک داسې شته چې هغه د دې فنکارانو پوره پوره خیال ساتي الله دې وکړي الله دې تاسو نوم بچی چې چاپیر دی اوس که زه یو غوښتنه وکړم مخې ته د تبلې پرتی که داسې صرف په تبله باندې لږ دا هنر دی کتونکو ته وښایې یو تاسو ورته ردم وایې څه وایي ورته بالکل لږ داسې څه وغږورته د نن نه درې سوه څلور کاله سوه کاله مخکې هغه شی به تاته تاته پیش کوي دا خو به ډېر ښه وي دا خو ډېر مشرانو ډېر زوړ نو په زه تللی وم مجي خبرو پورې خبر راغی انډیا ته تللی وم بختیار استاد سره هندوستان ته نو دلی ته تللی نو دلته د ریډیو نه تللی جی ریډیو نه تللی دلته نه بیا موږ یو میاشت ټورو نو مالته ډېر مشران واورېده نو ما دا داسې تینګړي هلته واورېدې د پښتو ریډیونه چې زه آریان شوم ما چې دا خو مونږ روغتیال خاطر کې نشته نو جیا ما واورېده نو ما ظاهر دا به انشاءالله که چا وخت راغو موکه راغه د خلکو ته به لږ غوندې ځه ښایي دا ډېر وخت دا زموږ پخوانو خلکو بغغوله جی دا تینګړه ده جی او دا دادره ده او دا درې شاک دی بس پوچھو پختو الٹا چلے دادا درو تشو دا درو تشو پختو دادا ولی چیزم گا ٹول لیل پتش لیل کتنگ لیل مغیبی کنا اے پتش جی دیتا تنگ لیل آو دیتا تنگ لیل جی پخوا خلق کو بداغا گولا پخوانو صحبت استاد ہوئی انذر بابا او مظفر خان او عبداللہ جان او احمد استاد که هغه تاسو واورو نو پخپل به تاسو ته پته لګي یاره دا ډېر وخت بیا هغې پسې بیا راځي د یو ګوتې تبله فرنبي دې الله وبخښي فردیسي هغه وبکې هغه بیا ډېر مشهور دی لګیا جوخته واچي دا یو ګوتی تبله وه خدا دې یو ګوتی تبله جی نو پخوا به جی ساخنه یې غږېدي ټپه به وه چې چاله به ټپه نه ورتلو هغه له به یې برخه هم نه ورکوله نو ټپو کې هم داسې ټپې شته موږ سره به چیلم چیګرځېد جی موږ چیلم به وبم ولاړ به وکړه ولاړې لې اوف او بیا به ټک ورکړو نو هغه ټپه هم نه ترجې غږوم جی شنگر
خاص خص کو دی تبلی سر تا چ تب اواز مرګره کړی نه یمانه نه کړی نه دی کړی خلک د بدل یو ساز را توغه ورو ها روانه بدل کړه روانه بدل ها ډیره مننه صحبت استاد سا ګوتو کې خدای پاک چې کوم دینو یو هنر تعالی درکړی دی الله دې وکړي چې دا هنرونه دا رزق د اسمانه دی او بیا زموږ د خلکو رزق الله پاک ویشلی دی چا په سکی لیکلی دی چا په سکی لیکلی دی ستاسو به الله پاک په دې کې لیکلی نو نه واز دا چې موږ تاسو د دې فن نه د دې هنر نه خوندونه واخلو بلکې دا فنکاران ملګرو دا ډیر حساس وي نام زمونږ د معاشري وګړي دی بل څوک نه دي تاسو که جرډې ولټوي د فنکارانو نو داسې یو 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 ځای یو مقدس راځي چې د دې د آبا او اجداد لري لاړ شي د دې فن سره بیس تعلق نو خو دغه شان چا د شوق نه زده کړي دي چا تبلت زده کړي دي چا هارمونیم زده کړي دي چا باجت زده کړي دي او بیا د فن تروتی دي زمونږ د خوشحالولو لپاره دې دا هنرونه چې کوم نه خپل کړی دي نو صبح استاد ډېر مننه خوشحاله شم چې تا ملګرو سره خبرې کړې استاد خبرې ډېرې معلوماتي دي انشاءالله او دا مستند دي نو په ولمیر باندې ولمیر استاد باندې یو کتاب ما لیکلی دی په دې فنکارانو یو بل لیکمه په هغې کې به ستاسو د خولې دا معلومات ستاسو په حواله باندې لیکم ډېره مننه جی عزتمن شئ تابعدار سلام علیکم